الله دا پاکستان قائم او دائم وساتي يا الله تعالى تزنون له پدې دنیا مرضي شه يا الله په آخرت مرضي شه يا الله مو ډېر کمزوري يو يا الله مو ډېر زیات کمزوري يو ډېر زیات ویکنس دې راکته کمزوري يو يا الله تعالى څو زمونږ کمزوري ته ما وګورې يا الله تعالى تا هغه سره وکړي دا استاد شان کا قابل دي يا الله هغه سره ما وکړي چې زمونږ شان قابل ولې چې موږ خو ډېر زیات مجبور یو ډېر زیات ګناګاران یو ډېر زیات کمزور او ډېر زیات کمزور یو یا الله تا خپل رحم را باندې کړې ته مشکلات را آسان کړې یا الله پاکستان قائم وځای مو ربنا تقبل منا انك انت مستر دا اوریجینیشن کونسل اور زموږ دا منظور اشرف صاحب چې کوم دی نو هغه هم تشریف راوړل دي هغه ته زه هر کالي په خپل پروګرام کې چې هغه مونږ ته دلته راغلي دي نو به سره سره زموږ دا ټول چې کوم مقصد یا کوم ایجنډا دی نن ورځ نو هغه په دې دا چې هر مونږ ان شاء الله نن ټول ګټي لګو او کوم ماشومان چې دلته راغلي تاسو ګوره نو دې ماشومان ته زموږ دا دې پی ډی ای زموږ دا انا چیرمن صاحب در طرفنا دا یو پیغام دي تور کوي یو خودنه تور کوي چې را دي ما شومان کې دا شعور راشي چې نور ما شومان هم د دینه نقل